Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Program Mashriq leads ki taasta har kale hoyo. Gran gatun ko hukumat opposition jamaatun chikam di haga yo balta makhamakh di PDM jalse kai aw dagashani hukumat chikam de daghi jalse darman kolo koshishuna kai makki taqriban las uran jikal pe khawar ki jalsa shwa وداغی نه پس د خیبر پختونخوا حکومت په سفارشاتو باندې په پاړیپورا ثانه کې د چکم د پی ډی ایم جماعتونو داغی ځلی صدور دای خلاف اف ای آر درج کړ شو دغه اف ای آر خلاف نن د پیښور په اسلام مخه ته عوامین شل پارټی احتجاج کړي او سرپوخ احتجاج چکم دین واغی کړي او د اغی چکم مشرانو هاغي په دې کې موجودو امل ولی خان چکم صوبایي صدر دی هاغي هم خطاب کو اغی دا وی چې دغه شانی داغي د دې قسمه د سیاسي انتقام دی او د دې قسمه مقدمونه چکم دین هاغي نه یریږي دغه شانی هاغي چکم د پارټی وکیلانی نو هغه ته هم هدایت جاری کړل چې په د ګیس بیلونه چې کم دي چې پاکي د کورونا لپاره کم اضافي فند اضافي پیسې چې کم چارج کیږي د خلاف د عدالت تلاړ شي د سره سره دغه د احتجاج چې کم د سلسله روانه ده پی ډی ایم لخوا هم او د شانی کمنګو ګورو حکومتي ستبانی هم وخت په وخت باندې مختلفي وړي لوی جلسې کیږي او د شانی د جماعت اسلامي لخوا هم جلسې کیږي او دغه ابل ورځ جماعت اسلامي د دوه هفتو لپاره دغه جلسو دغه استیکم سیاسي سرگرمۍ دي دغه د معطل کولو اعلان کړی دی نو دغه پی ډی ایم چې کوم دی نو د خپل جلسې د کورونا لواجی دوی چې موږ راوتی دوام لپاره نو د کورونا لواجی دوی د خپل جلسې موهر کول شي نشي کوله دغه شانی د کورونا لواجی هیلت ایمرجنسی چې کوم دی نو پای کې هم توسي شوه دي او حکومت چې کوم دی نو هغه دغه اپوزیشن یا دغه پی ډی ایم چې کوم دی دغه د جلسو نه د من کول نه علاوه د کورونا وبا مخنیوي لپاره سس ګامونه تکي په دې ټولو باندې په نن پروگرام کې خبرې اترې کوو موږ سره نن پروگرام کې میلمانه دي مینا خان افریدی صاحب چاغي د پی ټی آی سنټرل جائنټ سیکرټری دي هغه سره سره سید عادل شاه صاحب چاغه د پاکستان پیپلس پارټي ضلع پیښور سیکرټری اطلاعات دي او رحمت علي خان صاحب چې صوبایي اډیشنل جنرال سیکرټری د عوامي نیشنل پارټي تاسو درې ونه پروگرام کې هر کله وایم د ټولو نو ول لازمه مینا خان صاحب ترته مینا خان صاحب تاسو لګدا وای چې کوم اف ای آر درج کړ شو استاد طرف نه پی ډی ایم چې کوم صوبایي ضلع مشران دي نو د دې اپوزیشن جماعتونو چې کوم دین هغه وای چې دا یو سیاسي انتقام دی او هغه غوښتنه کړې ده چې دغه اف ای آر دی په فوري توګه ختم کړي شي نو تاسو نه غواړئ چې دغه په سیاسي او دغه کې تاسو هم جلسي کړي دوی هم جلسي کوي تیر وختونو کې هم جلسي شوې دي دا څه نوې خبر نه ده تاسو نه غواړئ چې دا یو سیاسي انتقام دی بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نه پیل خو ارشاد صاحب څخه شکر دی چې دا پروګرام ته راوولو تاسو وګورئ په دې موجوده حالاتو کې یو طرف نه چې کوم دی کورونا راغلی دا یو بل طرف نه چې کوم دی اپوزیشن د ان ار اوز د ورکولو لپاره اخیستو لپاره چې کوم دی جلسې سٹارټ کړې دي د وفاقي حکومت د طرف نه چې کوم دی ان سی او سیس کې دا بینو لګې دو چې جلسې بنه کوو جلسونه بنه کوو ګیدرینګز بنه کوو او دا غي ګیدرینګز د پاره چې کوم دی ایس او پیز ایشو کړو پای کې ټول سټیک هولډر چې کوم دي شامل دي صحیح بیا خصوصي چې کله دلته په خبر جلسي خبره شو نو صوبایي حکومت د صوبایي کابینې په غړو مشتمل یو کابینه جوړه کړه چې هغه د دې سیاسي ګوندونو سره مذاکرات وکي او دا کایله کې چې په دې حالاتو کې چې کوم دي دا جایز نه ده چې مونږه سیاست وکړو او مونږه پبلک ګیدرینګز وکړو په دې کې غریب عوام چې کوم دی هغه سفر کیږي هغه پکې چې کوم دی د کووډ نه به سفر شي پای کې اموات کیږي کووډ را روان دی دا غنه با چې کوم دی چیف منسٹر او زموږ سپوکس پرسن چې کوم دی واضح هو ویل چې قبل فرض تاسو د عامو عوامو صحت ته چې کوم دی ضرر رسوي نو په دې باندې به چې کوم دی مونږه بیا بیک سټیپ کیږو او په دې به مقدمات کوو مونږه چې کوم دی پینډمیک اکټ لګول او پای کې مونږه دا ویلو چې کبل فرض په دې کې چې کوم دی چا اکسیډ وکړو لاړو د خپل لاین نه نو په هغه مقدمات کوو او په دې کې سیاسي اړو اغشت ده نه زمونږ په کېړو دا څه کارشته ده مونږ دا اول نه په دې کې دو انفارم کړیو او تاسو تم پته ده نو لکه دا خو بکی دوه داسې بنان ریپبلیک دی نه چې خبره ده چې خو خو یو غدي کوي مینا خان سیب دلته دا اوم ده چې کله تاسو دویم لهر خبره کوم کوو
نو دا دویم لهر صدا سینې دی چې د 15 نومبر نه یا د 16 نومبر نه چې کله د دوی دغه جلسه د پیښور نه زیشو د لهر کې تیزی راله بلکې دا خود اکتوبر یا بلکې مم بو چې د اکتوبر نه اند مخ کې پوري پای کې دا د اکیسونه چې کوم پای کې تیزی وخت خو خراتله خو بیا هم په گلګیت بلتستان کې چې کوم استاسو جلسه وی دلته په سواد کې استاسو کوم جلسه و د پی ټی آی نو هغه جلسه چې کوم نو هغه هم هغه شانت کې دي نو ځکه خو دغه اپوزیشن جماعتونه هم دغه ګیله کوي چې دوی خپل چې جلسه مرسي ختم شي الیکشن ختم شونه بیا دوی تروستا کورونا وریات شو ګور جی ګتا سو وګورئ زمون دا گراف چې وګورئ د کورونا ولا جی دا د سٹارټ نه مارچ اپریل مې جون جولای بیا په جولای کې بالکل پیک تلاړو جی اگست کې چې کم دی وو بیا زمونږه دا گراف په سپټمبر کې لاندې راغلو سپتمبر کې زموږ سره تقریبا 1600 پلس داسې افیکټډ خلکو اکتوبر کې 1800 پلس په منت کې هغه میاش کې چې کم دی افیکټډ خلکو خو په نومبر کې دا چې کم دی 6600 تا دا گراف اوچت شو لکه ډیر بره لاړو زموږ جلسې چې کم دی مونږه انیشل جلسې وکړو خو بیا لیټر آن چې کله نومبر جلسې زمونږ راغلي نو په نومبر کې تاسو په علم کې دا چې رشکه اکنامیک زون یو گیم چینجر دی د دې خطې دپاره اغه یو اقتصادي یو دومره غټ گیم چینجر دی چې دلته د خلکو اقتصادي حالات په بدلیږي جابز به خلکو ته ملاويږي خلکو ته بدلته انفراستراکچر ملاوشي په انرژي کې ډېر سيزونه ملاوشي انډستریز به بیلډ شي لکه خوشحالي به راشي خو دا غینه باوجود پرایم منسٹر عمران خان صاحب او زمونږ مرکزی لیډرشپ پروفیسر ټک صاحب صدقه سر صاحب او زمونږ صوبایي دلته لیډرشپ چې کم دی سی ایم صاحب دو دا هغه غنلا چې لکه د پبلک هیلث سره چې کم دی د زمونږه کم چې خلک دي دا غو صحت سره مونږ ته لوبي کول نه دي په کار او د دې سره چې کم دی دا کورونا نور زیاتیږي تاسو وګورئ ما تاسو ویل 400% چې کم دی په نومبر کې په دې کې انکریز راغلی دی صحیح او کبل فرض مونږ دا ایوایډ نکړه نو شوبه نشته چې دا به نور زیات ملټیپلای صحیح ده ټیک شو عادل شاه صاحب تاسو دوی خبرې مو اوریدي دغه ایف آی آر چې کوم درشه او تاسو به هم خپل اکټیویټیز کوي خو نن چې کوم عوامي نیشنل پارټي د غي د پیښور پر اسلام مخته احتجاج هم کړو تاسو په پارټي په دې اړه سټانس دی تاسو هم دغه څه احتجاج یا دغه څه پلان کړی دی او بیا دغه چې په کوم عدالتي د دې په اړه چې کوم دا کیږي په غي څه پروسیډینګ دی تاسو به څه کوي خپل لایمل تاسو سره بسم الله الرحمن الرحیم جناب ارشاد صاحب او د مشرق ټی وی انتهائی مشکورم چې پاکستان پلس پارټي ته د خپل موقف موکور کړ د ایف آی آر خبره تاسو کوي نو ایف آی آر خو زه غواړم زموږ د پارټي موقف دی د پی ڈی ایم موقف دی چې ایف آی آر دوشي په عمران خان چې کړه دی د بلتستان الیکشن ته لاړ بیا چیف منسٹر چې کوم دی محمود خان صاحب هغه لاړ سواد کې جلسه وکړه بل ورځ جلسه شو په دې جماعت اسلامي کو په دې تیمرګر کې بالکل ایف آی آر خو په دې خلکو پکار دی او په دې فیاد نه کیږي اسد عمر سے سکھر کیوں کا زما موقف دا دے چې کم از کم دا ایس او پیز دا کرونے حوالے سره دی کووڈ 19 حوالے سره دی دا خبره کوي نو دا صرف اپوزیشن دا پاره دی او ایف آی آر صرف اپوزیشن او پی ڈی ایم دا پاره دی ولې اپوزیشن روتو پی ڈی ایم یو دا مولانا فضل الرحمان سے او زموږ پاکستان پیپلس پارٹی دا بلاول سے دا مریم نواز محترمہ چې کوم د نون لیگ نائب صدر دا صحیح او دا ټول کولیشن څومره زموږه اپوزیشن پارټیز دي دا غي مشترکه یو پلیټ فارم جوړ شو او موږ ټف ټایم حکومت لپاره دی ورکه چې موږ مجبور شو د خلکو دا قوم دومره زیات پریشان کړه تاسو ګرانی تو ګوري مهنګای تو ګوري ګیس تو ګوري بجلی تو ګوري بل دي تاسو چینی قیمت تو ګوري 50 کې وا اوس 120 کې دا اوړو تو ګوري د وړو قیمت چرته رسیدو په 6700 باندې توړه 1400 تلاړه د سه هر یو سیس پټرولیم مصنوعات وګوري نو موږ مجبور شو موږ ته د خلکو عوامو نه انتهایی غشو چې را دا خو تاسو نه لیټ کوي دا سو نه روزي موږ بسنګ روزو نو موږ یا پی ڈی ایم جوړ کو او دې د کرونې خبره کوي نو کرونا خو چې کم دې موږ باقاعده سو پیس فالو کو ټیک دا پیښور خو چې څنګه کووډ 19 پہله لهر راغونو پیښور ډیر زیات متاثر شوه دي ټیک شو جی بیا دې ته پکار دا پیښ خبرو کړو په دې باندې تاسو نظر واست هم ته پوسټ کوم چې تاسو کوم جلسه په پیښور کې شو او پای کې سمره ایس او پیز فالو شوې دي او رحمت صاحب تاسو راتلک دا وایي چې کوم نن تاسو د ایف آی آر په ځد باندې چې کوم احتجاج او پای کې هم کوم کتل ایس او پیز خو به کې بهر نه فالو کې د لا شانتي خو به دا کې احتجاج کې تاسو څه غوښتنی وي او دغه احتجاج مین مقصد څه وو بسم الله الرحمن الرحیم زه د مشرق ٹی وی ډیر مننه کوم چې نن موږ به د
پروګرام کې دلته شامل کړو یقینا چې کم دا د کرونا په حواله کم لهر ده او یا نن چې موږ د پریس کلب مخې ته کم احتجاجي مظاهره کړې وه دا زموږ صوبایي صدر ایمل ولی خان په هدایتو باندې چې په 22 تاریخ زموږ کومه جلسه وه په پېښور کې د ټولو پارټیانو مشترکه د هغې نه وروسته بیا اف آی آر ایشو وې په ټولو رواج زموږ پارټۍ نه کوم چې د ضلع صدران دي په پېښور د هغې په ټولو باندې اف آی آر ایشو وې د هغې اف آی آر په ضد کې نن زموږ یو احتجاجي پروګرام وو هغه میډیا خو په ګڼ تعداد باندې موږ مرګر راوتي وو په کار ده چې حکومت کمی جلسې کېږي او دی د هغې مخنیوی کوي چې دا دې ونشي یا په هغې باندې اف آی آر کوي نو چې کم عذاب کم سلیکټډ حکومت په دې عوامو باندې مسلط دی او دلته کې دی د دې نه د خلاصي دپاره دا ټولې پارټیانې یو شوي دي او انشاءالله د هغې وخته پورې به موږ لګیا یو چې د سو پورې دا سلیکټډ حکومت کور ته نه تللی او په دې ملک کې شفاف الیکشن نه شوی او هغه هم د عوامو د رایې مطابق چې عوام خپل رایې چاله ورکړي که هغه هر څوک راځي که هغه این پی ده که پیپلس پارټي ده که پی ټی آی ده خو چې شفاف الیکشن وشي او په دې ملک کې حکومت راشي او هغه بیا د عوامو په مرضۍ باندې نو هغه حکومت چې هغه د عوامو خیال ورسره وي که هغه نن سبا تاسو په دې ملک کې د ګرانۍ په مت کې زما د ورور خبره وکړه دا هر څه دي یو درې ورځې مخکې په ملتان کې جلسه وه هم د دغه پی ډی ایم په حواله باندې په هغو باندې لټه چارو څو کسانې گرفتار کړل چې دا جلسه دې نه کیږي هغه خپله پروګرامه جلسه وکړه په هغه شکل نه خو بیا هم کراوډ راغلی او په دومره سختۍ باندې او په دومره مشکلاتو باندې زما ورور خبره وکړه چې کله د اف آی آر کوو په 22 تاریخ د پی ډی ایم جلسه وه پېښور کې مختلف ذریعه هغوی استعمال کړي چې دا خلک راغونه وځي خو بیا هم هغه کراوډ ټول خلکو ته پته ده د ستاسو د کیمرې د سپټ بنا نه دي خلک راغلی وه جلسه ښه کامیابه وشوه د هغې نه وروسته اف آی آر یې وشوې که سوچ لږ ټې وکړو دا خبره نه په چا باندې تنقید کول دا نه ده خبره خو په 22 تاریخ په سوات کې جماعت اسلامي هم جلسه کړې وه په هغې ورځ نو هغو ته خو رکاوټ هم نه و په هغې باندې اف آی آر هم نه کېدې هغه منیشوي هم نه دي بیا بل اوس په دې مرګره کې هغو جلسه وکړه د هغې نه وروسته هغو د دوه هفتو لپاره خپل پروګرامونه پوسپون کړل نو دا کرونا چې دا دویم فیز شروع شوی دی نو دا د پی ډی ایم د جلسې دپاره شروع شوی دی او که نه د دې نه مخکې عمران خان په سوات کې هم په ملاکنډ ډیویژن په سطح باندې جلسه کړې وه او کراوډ په کې بیا مسلم لیگ هم کړې وه نو دا یوازې د پی ډی ایم دپاره دا دغه دی موږ هم هغه څو پیس فالو کوو خو په ګڼه کې په جلسو کې په هغه طریقه نه فالو کېږي کوم چې موږ په روټین کې فالو کوو نو انشاءالله تعالی دا زمنګ یو عزم کړی دی خپل عوامو سره د خپل خلکو سره چې کومه بدامنی ده کومه ګرانی ده په دې ملک روانه ده نو انشاءالله د هغه وخت پورې موږ په قلار نه کینو چې څو پورې دا حکومت تلې نه او شفاف الیکشن انعقاد به دوباره شوی نه ټیک دی جی مینا خان صاحب دې دواړو په خبرو کې دا خبر هم خطراله چې صرف د پی ڈی ایم لپاره جلسې چې کوم دي نو دیو منکړه کیږي جماعت اسلامي په 22 تاریخ باندې هم په سوات کې جلسه وکړه دغه شانې پرون ابل ورځ چې هغه کوم په تیمرګره کې هم جلسه کړې ده او خو په ګڼ تعداد کې هغه خلک را جمع کړي وو دغه شانې اسد عمر صاحب هم جلسه کړې ده د هغې علاوه پرویز خټک صاحب زوی او هغه هم ابل ورځ خپورا ډېر خلک را جمع کړي وو نو دوی دا ګیله چې کومه کوي چې آیا دا کورونا دویم لهر چې کوم دی دا صرف د پی ڈی ایم لپاره دی ارشاد صاحب د جماعت اسلامی جلسه تر کومځه پورې چې راهي کنسرن ده مونږه چې څومره په پاکستان کې ګیدرینګز دي هغه د ان سی او سیز اس او پیز نه اوزي هغه ټول سیزونه بند دي صحیح جماعت اسلامی د پرم سیم همغه قانون ده کم چې د پی ډی ایم د پر دی یا د پی ټی آی د پر ده مونږه د غټو جماعتونو ته په کم کې چې پی ایم ایل ان اور پیپل پارټي راځي د غټ پارلیماني جماعتونو دي مونږ د دوه د دې اله لرو چې یاره دو به اس او پیز فالو کوي دو به جلسې نه کوي خو د هغو پسې جماعت اسلامي مغه جلسه وکړه خو که تاسو وګورئ د دې جلسې او د اف آی آر په منځ کې کم از کم یو هفته کې بیا هم شته دی یو ګوډ ویل جسټر چې کوم دی جماعت اسلامي ورکړو چې هغه د عوامو د پاره خپل را روان شیډول چې کوم دی هغه پریښودو اور مزید کمی جلسی چې دا غوړه روانه وی هغه وکړو نو ګډ ګډ ویل جسټرز په کارو چې دوه دی پی ډی ایم امر کړه وی چې چلو مونږه د پېښور جلسه وکړه مونږ نه غلطه وشو روان کم چې زموږ کیژوال دی نو هغه مونږه د پی ډی د درنی د هغه د پاره د کورونا د وجینا مؤخر کو اسد عمر صاحب د جلسی حواله سره خبرو شو اصل کې ګوري جی اسد عمر صاحب تاسو هغه کلیپ راوخلی تاسو وګورئ
چې د ان سی او سی کم هدایات دي چې آؤٹ ڈور جلسه به کوي دا جلسه ومنه کنونشن او آؤٹ ڈور کنونشن او 300 نه زیات کسان به پکې نه کینوي د پدی کې 300 کسان نو پای کې اس او پی خیال ساتل شو ماسک وغیرہ پای کې استعمال شوی وو لکه پای کې خو هغه کم کم چې د ان سی او سی هدایت دي ایگزیکټلی به کې فالو شوی نو هغه تاسو د ڈی پی ڈی ایم د دې جلسو سره چې کم دغه کمپیر کوي اصل کې خبره دانه ده چې پی ٹی آئی ولې کوي او یا سید عمر صاحب ولې وکړو یا جماعت اسلامی ولې کوي مین خبره جی پرایورټیز په کار دي مونږ خپل د عوامو د فلاح او د بهبود لپاره چې کم سټیپس اخیستي دي یا کم پروجیکټس مونږ روان کړي دي مونږ د هغې اختتام پرې خو ده او دو چې د ان آر او بچاو د پاره کم تحریک سٹارټ کړی دی دو هغه نه پریدي مین خبره دا ده کنی که تاسو وایئ چې یاره دا سیاسي مولانا فضل الرحمان صاحب چې کم دی پهلنی درنه وکړه تاسو وکتل په هغې کې چې کم دی چا هغه روسار کړو یو کس روسار نه کړو نه چا کنټینر کېښودو نه چا ایف آئی آر وکړو یو څیزو نه شو پورم درنه وشوه راغلو کیناستو ورځې تیرې کړې مذاکرات وشو واپس لاړو خبره ختمه شوه د دې اولنۍ جلسې چې کمی وي چا ته څه ونه ویل مونږ څه ونه ویل ګورنمنټ ورته څه ونه ویل ځکه چې په بس یو پولیټیکل پروسیس دی مونږ ټول د دې پولیټیکل پروسیس نه تیریږو مونږ هم تیر شوي یو دا به هم تیریږي د دو ډیمونسټریشن چې کوم دی پروټیسټ کول احتجاج کول د دو حق دی خو چې بیا کله د انساني جانونو باندې راشي نو بیا نه په کار ځکه چې دا ملک دا خلک نو زموږ سیاست په رواني دغه ګهمه ګهمه او دا جمهوریت په رواني خو بیا بل فرض خلک نه او پاکستان نه نو بیا به موږ چرته لکه دا سیاست په چرتی یو دا نو زما دا خواست دی اصل کې د ایف آئی آر او د دې جلسو نه زیات غصه چې کوم دی زما د دې ملګرو په دې ناکامه جلسه باندې دا په پیښور کې ډېر ناکامه جلسه 11 پارټیانې راغونډې شوې دي په دلزاک روډ باندې چې کوم دی دومره نیرو غونتی روډ دی په هغې باندې دو 5000 خلک راغونډ نه کړو نو اصل کې دو په دې دي چې دا کیپیټل دی په کیپیټل کې دو 5000 خلک نشي راغونډوي نو لکه د دې نه بعد به پیښور نه بهر به موږ څه خلک راغونډ کړو دا ټوله دغه غصه ده خو موږ ته وایو چې ورونو ستاسو په نمبر راشي تاسو به ښه کارونه کړی وي ښه ګورنمنټس به هم کړی وي موږ پچھلے 5 سال گورنمنٹ وکړو او موږ هم دې عوامو چې کوم دی مزید 5 سال لپاره وکړو زر ته دامه مچ ان شاء الله تعالی دې پر حکومت په پرفارمنس باندې بر روان ځل بیا 5 سال زموږ حکومت ټیک دی جی ګران کتون کو پروگرام کې به خبرې تری جاری خو وخت دې دمي وړه شان دمه کو واپس راځو موږ سره وشي د مې نه پاس یو ځل بیا پروګرام کې تاسو تار کلی وایو د پی ڈی ایم جلسې او کوم چې ایف آئی آر درج کړی شوی دی پاغی داغی خلاف نن عوامی شل پارٹی احتجاج هم کړی او په دې اړه زموږ خبرې تر روانې دي عادل شاه صاحب څنګه چې دویم خبره وکړه چې ستاسو جلسه چې کومو 15,000 خلک پکې راغلي بل تاسو خپل خبرې کې مخکې کم کولې نو ایس او پیز خبره تاسو وکړو نو واقعي هغه موږ څومره میډیا والا چې ټول گوا دي چې ایس او پیز پای کې بالکل هم نو فالو شوی چې کوم ستاسو د سکیورټي خپل کوم کسان په سکیورټي مامور اغې نو نور نو بهر المنګه سګی لکو بهر ال دغه ایس او پی چې کوم دی دا خو دومره ګران کار نه دی یو ماسک اچول دی اغه دومره ګران نه دی خو که جماعت اسلامي والا هغه خپل جلسې مؤخر کول شي د عوامو لپاره تاسو هم وایئ چې موږ د عوامو لپاره راوتیو نو بیا آیا د عوامو لپاره تاسو د خپل جلسې سوخت لپاره مؤخر کول نه شي ارشاد صاحب تر سو پر د ایف آئی آر خبره ده ایف آئی آر حوالے سرا دا پاکستان پیپلس پارٹی شہید قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو پہ 107 کی پاغ ایف آئی آر شو او اگر سرا ڈیل کے دو جرنل زیا اگر سرا ڈیل دا پارا کرنے لو لی گلو چیرا ما سرا ڈیلو کا اگر وی چیزی ڈیلو کم نو زب سنگا وقت رو ما نو اگر خپل قربانی ورکا او زمون دا پاکستان پیپلس پارٹی تاریخ تاسو گوری په دې کې څومره ایف آئی آر ونه شوې دي څومره قید او بند صحبتونه موږ برداشت کړي دي موږ سره سره تاسو دا باچا خان بابا وګورئ هغه هم د قید او بند صحبتونه تیر کړي دي ورسره تاسو د مولانا صاحب وګورئ د ټولو اپوزیشن پارټۍ دا ډېرې اهم خبرې دي په دې چې لکه دی صرف په ایف آئی آر موږ یری په ایف آئی آر موږ نه یریږو دا خو په ټول جیلونو به ډک کړو دا ټول بدن نشي تاسو بیا دا ایس او پی خبره کوئ شاسه به ایف آئی آر خبره الډی تاسو خپل لغی پوینټ کلیئر دی لکه کم ایس او پی دی جلسو کی او دا کم جلسو ایس او پی د جزر اعظم ایس او پی د سیدا ما تاسو ته وختیم یو پوینټ درکو
مونږ ټول منظم پټي په پی ڈی ایم کې او هر یو پټي خپل یو ټیم جوړ کړی دی ایس او پی فالو کولو لپاره خپل ورکرز لپاره خو چونکه دی پی ٹی آئی ناکام چې کوم دا سلیکټډ حکومت دی دنه دا عام پبلک دومره خپه دی مونږ څنګه چې زما ضرور وي چې 5000 خلکو خیر دی زما خیال دی چې د دې دا نظر کار نه کوي دا دومره زیات خلک چې مونږه په سټیج وو مشرانو سره دا دنیا او کته دی کې عام پبلک راغله دی هغه دی کم از کم دا مور دین 70,000 دی کراس کړو او چې کم زم فکر دی او چې کم د حکومت فکر دی به خامخ خپل ناکامي او دا چې کوم رکاوټونه پی ڈی ایم جلسه باندې دی کې ولکه درمیانه لار راوستل په کار چې مینا خان سره په کار چې 20-25,000 تاسو لاړ شئ او څه باقي راکړه نه مونږه خو خپل فکر ټیک دی او بل دا چموږه جی تاسو درې جلسې وګوري د جنواله د کراچۍ د کوټه د پیښور د ارور وچره د ناکام جلسې د پیښور ټول لغټه جلسې وا خد وجه صدا تاسو د دې زه خیر دی ماله مو کرا کی ما تاسو را پوره مو کرا کی زه تاسو ته خبره کوم دی ولې رکاوټونه په ملتان کې اف آی آر زم د ګیلانی سره په بچو کړل او بیا مغې خپل پټې سره وفادار یو کو یو کامیاب جلسې وکا او کنټندر د ګراوند گیر چا پیره تور تا وکړي خو هغه جلسه کامیاب په دیو شو چې مونږ د خلکو نه خبر نه ریغو او حکومت یې دل حکومت بار بار 20-20 کیلومتر کې کم دینو لکه رکاوټونه پیدا کړی دی خدا عام پبلک پټه ورکران د ټولو پټه ورکران خو جوک شوک او خو مینې سره د پی ڈی ایم جلسو کې شرکت کوي مونږه تاسو خبرو کې چرا مؤخر کول او پر دغه د پی ڈی ایم چې کوم الریډي نیکسټ روز جلسه بلاهور کې کیږي ان شاء الله هم کیږي پیر حکومت ته پکار دادي چې کوم حکومت جلسې کوي کوم حکومت وکړي اف آی آر دې په دې خلکو کې پزان دیو کې ایس او پی دې خلکو کې مطلب پابندی نه عادل شاه سي جی پابندی خو جی زمونږه مونږ ته پابندی لکه جماعت اسلامي ابدرس کې هغه ته اجازه ورکړه بالکل جماعت اسلامي خلاف خبرو کې چې ټول لپاره قانوني یو شانې پکار یو شانې پکار دی حکومت خپل د انصاف حکومت دی انصاف پکې نشته دی لکه ځان د پاره هو پويږي اپوزيشن یا پی ڈی ایم د پاره نه پويږي بل تاسو دا هغه خبره کوي رورو خبر کا آینده حکومت ولاګني کونسلر هم د جوړ شي دومره عوام خپه دي دومره زیات متنفر دي عام پبلک نه تاسو کې دا کیمرامن چې کم دا ریکارډینګ کوي لګیا دي دنه تاسو کې دي په دې د حکومت په دې میډیا هاوسز باندې سمره کډغان سمره پابنديان سمره आवाज دباولو کوشش کوي لګیا دي بلکې زبر لکه دا نورو طبقو خبره هم کومه د نورو ادارو خبره به هم کومه دي د روزګار خبره کوله دي د 50 لک کورونو د 1 کروڑ نو کورو خبره کوله سش ودی په ما کنټینر ولاړ دي کلیر کړی دی چې دا 5 سال پروجیکټ دی او چې دا کم نو کړې منګ سمره نو کړې ماي نه اونس کړې دي سمره من کورونه کړې دا غینه به زیات په 5 سال کې کو ان شاء الله او چې دا غینه پس هغه چې دا ځان سره نوٹ کړو دا غینه پس به بیا د ما سره حساب کوي د سړي چې دا زموږه تاسو مینیفیسټو ګوري چې کوم 2018 الیکشنو نو هغه کې زموږه مینیفیسټو کې هیلث ایمرجنسی وا ایجوکیشن ایمرجنسی وا کسان غریب مزدور د لپاره یو مینیفیسټو او هغه کې 50 لک کورونا 1 کروڑ نوکر نه وي هغه کې ډیر ښه ریلیف او عوام د لپاره هغه کې دروغ نه وشي په کنټینر ولاړو دی ویچره دا اوټ بزواخ نم خلک بدو کم ان شاء الله خلک اوس پوښول او ان شاء الله دی خدا ویچره دا جلسونه به دی ورګي اف آی آر بو کو نو اف آی آر نه ریګو نه جیرونه ریګو او ان شاء الله دی خو مونږ جنوري خو لیدا کې دې شي دسمبر پور به ان شاء الله حکومت خاتمه کی ټیک دی جی رحمت علی خان صاحب تاسو رات لیک دا وای چې کم حکومت دی هغه وای چې جلسې به نه کی ځکه چې د عوامو د ځان تحفظ چې کم نه دا د ټول ناول ضروری دی او کورونا چې کم وګورئ نو ډیر په تیزی سره روانه ده او دغه په خبر جلسه چې کم شوه نو باغی کی حکومت دا وای چې تاسو پټی چې کم سمر هارون بلور صاحب دا د شانی بلاول بټو زرداری صاحب د نور هم چې کم د پولیس مشران دي دوی وای چې اغه ته هم په دې کې کورونا شوه نو تاسو نه غنې چې دغه کتاس دا شان جلسې کوي دا کیسز بنور هم دا شان سیوا کی دا یقینا چې کرونا شته د نه انکار نشي کېده خو زه به دا ویم زموږ خبره وکړه چې دا جلسه چې و د پی ڈی ایم دا 5000 کسانو نو وس نه پويګه ما چې دله د نظر چشمی پکار دی چې په 3 کیلومتر کې کوم جلسه کیږي نو پاره کې 5000 کسانی کې پاره کې 20000 کسانی زبر دا یو خبر وکم چې زه ما تعلق د سواد سره ده او دا په میډیا باندې هم شته سوشل میډیا باندې هم شته چې من صرف د سواد نه د عوامي نیشنل پارټي یو جلوس راوستم چې هغه تقریبا 1899 او د 2200 ګاډو باندې مشتمل وو نو چې وس دغه 1822 ګاډي راځي نو بده کې به سمره خلک راځي په یو ګاډي کې حساب هم وګنيو 15 شپک سه حساب کا موټر په لیاز باقي کوستر وي نو یو خو دغه د فکر غلط دی د حکومت چې دا ناکام جلسه وا دا په پاکستان کې د ټولو ناکامیاب جلسه وا د پی ڈی ایم او د دې جلسې نو ورسته بیا د حکومت خبره ویغه
په دې باندې غیره تر هر اغلی دا نو بده و جدید ملتان جلسه چې دا غی ډیسمس کولو کوشش کړي دي نو دا خبر چې په لاهور کې به ان شاء الله جلسه کیږي د ټولو نه غټه کورونا به د ملک باندې عذاب دا سلیکټډ حکومت دی چې دا د دې لپاره موږ راوتی او ان شاء الله تعالی دا به کور ته رسو دا به ځي دې نه وروسته به بیا موږ دا عوام به هم به خوشاله دي که مګرانی ده یا مهنګایي ده کم بې روزګاري ده ما ورور خبر راکړه چې 1 کروڑ نوکاریانې بلکل دا دی وعده کړی و او دا دی پوره کولی شي یوټن چې دی نو هغه د کپتان صاحب یو شیوه ده او یوټن دا دی چې 1 کروڑ نوکاریانې هغه ورکولو وعده نه وه کړې 1 کروڑ کسان به د نوکاریانو نه وباسي او هغه تاسو ته مخې ته ده چې په کم کم محکمو کې پی ٹی ڈی چوٹلی دی داغے نے غٹول ملازمین لرکل دا ابل دی مخ کو روز کے سٹیل مل نئی سلور سلور نیم زرا ملازمین لرکل نو دا 1 کروڑ نوکریاں نی پورا کئی چ من بے دخل کو نالو خلق لو بیور کو نو یا کی دیش باغ وقت دخل کو اوریدلی نئی نو انشاء اللہ تعالی عوامی نیشنل پارٹی او بیا جی کم دا پوزیشن ٹول جماعتو ندی دا را پاسیدلی دی او دا بد ہاغ وقت پوری کاغه احتجاج دے کاغه جلسہ دا کاغه بیا کی دیش جلسو نو روز تے اسلام آباد پلوری تک دے یا الت درنه را مشران باغه ډیسایډ کوي بیا باغه له همزو او داغه پوری او بقلار نو کې نو چې سو پوری دا سلیکټډ حکومت کور ته نه تل جلسو باندې یا داشنی په درنو باندې په دې باندې حکومت ختمې دي شي دی خو ما بخیال 126 ورځې درنه د کړي و نو حکومت ختم کړه و ختم کړه و نو تاسو ته داغه پته ده نو ان شاء الله خدمت کې بچ قوم را پاسي او هغه او عذاب کې مبتلای د گرانی په شکل کې د بدونوانی په شکل کې د کرپشن په شکل کې وزارت خبر یو فکر ورته وي مګر دی هو د کرپشن الزام په نورو لګي په کم وخت کې چې په 2008 کې عوامي نیشنل پارټي په دې صوبه کې حکومت او د پاکستان په پس پارټي نو هغه هم ټول خلکو د مخره کوم په هغه وخت کې قربانيان ورکړي وي موږ د مل د پاره د خاورې د پاره او د وطن د پاره ورکړي په موږ باندې خو نور څه دغه نو خدای دې شتګرد او خلاف چې کوم عوامي نیشنل پارټي او بیا پاکستان په پس پارټي ولاړ و ټول دنیا تخکاره ده ټیک دی ګران کتونکو خبرې تر زموږ رواني خو د می ټیم دی وړه هوندي د مکه واپس راځو موږ سره د مینه پاس یو ځل بیا پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایو مینه خان صاحب ستاسو طرف ته برازمه تاسو بار بار ذکر کوئ چې دغه کورونا را کورونا را خو که د کورونا را ایس او پیز خبره کوم وکړو زمونږ چې څومره پبلک ترانسپورت دی بی آر ټی ده یا عام پبلک مقامات دي نو هلته د ماسک کم دی نو بالکل څوک نه استعمالوي دا خو د حکومت ذمواري ده چې دا عملی کې دغه په دغه کې تاسو ولیدل اوسه پورې کامیاب نه شوی چې دا خلک ماسک استعمال کړي ځکه چې ماسک هم دا یو ذریعہ ده چې د کورونا نه موږ بچ کېدلی شو بل دویم کوېشن به زما هم دې سره دا وي چې کوم دا خلک د موږ ګورو په ټولو جلسو کې پرون د پابندۍ باوجود دا شانې پیښور کې هم د پابندۍ باوجود په ګڼ شمیر کې راځي او دغه جلسو ته دغه پی ډی ایم جلسو تاسو نه غنئ چې دا د خلکو په تاسو باندې ادمیت ماته ارشاد سے پہلے ہو بزا دشتو سیزون تے ریسپونڈ کم لگ جی زما دی مرگرو ویل جی 5009 یو مرگرے خو ډیر زیات ایگزیجریشن زکړو بالکل او یو ضرورت لاړو ابل مرگرے جی کم دے رحمت علی صاحب غم ویل چې یرا ډیر خلکو تاسو گو گوری سمرا نیشنل چینلز شی دی ریجنل چینلز شی دی یا کم صحافیان شی دی معتبر صحافیان دا غو ټولو دا رائے دا متفق رائے دا چې دا یو فلاپ یو ناکام جلسہ وا تاسو که زمونږ مقامی صحافیانو ګوري او که په نېشنل لیول باندې او که الټ چینلز ګوري او که دلته دا غو متفق فیصله ده چې دا لکه ناکامه جلسه و صحیح دا غي نه باچې کم ده ز د دې عادل شاه صاحب په دې خبره باندې لګ ریسپوند کول غواړم دوه ویز یاره تاسو 50 لک ګر او 1 کروڑ نوکریانی او داسې زونه کم خلک چې غټ ویژن لري هغه هغه سیز بیا پوره کوي مشي د چیرمن سه ویژن او هغه یو پولیټیکل پارټي جوړ کړ دوه ویل نشي جوړوي چیرمن سه چکم دی ویل زب پرایم منسٹر جوړي کوم په خپل سترګلز باندې جوړ شو دوه ویل نشي جوړي دي اولی په صوبا کې جوړ کړو بیا په مرکز کې دوه صوبو کې را روان به ان شاء الله تعالی چې پسند کې زمونږ حکومت ان شاء الله تعالی دوه ویل نشي کوي اوس مونږ وایو چې مونږ 1 کروڑ نوکریانی او 50 لک کورونه چې کوم دی جوړو دا بم جوړو بای دی اینڈ اف دا پینځه کالا ګورنمنت ان شاء الله تعالی خو زدا ویمه چې دا همونګه په 2018 کې په خپل مینیفیسټو کې واچول روټي کپڑا مکان د کم وخت ناره ده صحیح دا خو د پیپل پارټي د جوړې دوسر روټي کپڑا مکان چرته ده پسند کې کنزیکټیولی درې
ټرم چې کم دی 15 کال نه تقریبا دو په حکومت کې دی دا غینه پهلم پاتې شوی دی روټي کپڑا مکان په کم ځای کې دی روټي کپڑا مکان چې کم دی په تر کې دی چل د خلکو په وجود باندې کپڑے نشتا خلکو ته خوراک ته چې کم دی روټي نشتا دا روټي کپڑا مکان دی روټي کپڑا مکان دی ته وای چې ته چې کم دی په اسپیټال کې ستا فیسیلیټیز نشته دی ته خلکو ته صحت نشي ورکوي روټي کپڑا مکان دا دی چې ټوله کراچۍ چې کم دی ډکه شوه خو روټي کپڑا مکان مقصد دو دا دی چې د چیرمن صاحب نو واخله ته وړو کې کونسلر پوری بدا ټول جکم دی خپل ځان روټي کپڑا مکان پوره کوي عوام دی جکم دی هغه خپل لار اخلي دا دا روټي کپڑا مکان دی صحیح رحمت علی صاحب جکم دی هغه ورې جی زمونږ په خیبر پختونخوا کې زمونږ سره روایت دی داسې الفاظ استعمالو چې یوټرن خان او داسې دا زیب نه ور کوي زګو دا عمران خان بخپل وایمان دی ویلی خجی زوسک دا وایم ابلو دا غ انټرویو هغه بخپل ویلی دی بابا ته زی لوډ کز وایم یا ایس ایم ایس وایم نو دا غوري دا جیم سره نه خای ابلو عمران خان بخپل ویلی دی چې یوټرن زما دغه دی د چکم ادب دی دای خپل سره کاری وکړي دا پر ټیک کوم جی زب کوم ز لوجیک سره پروف کوم یوټرن خان خو جی اسفندیار ولی خان صاحب چې دا 2008 حکومت نه پیلې چې کم دی د نشترحال په سټیج باندې دا خبره وکړه چې دا دلته چې کم دی مونږ به امن راولو دلته چا پلار زمونږ نه اپریشن نشي کوي دا یې په ریکارډ باندې دي او بیا چې کله حکومت راغله په ما سټیج باندې دا خبره وکړه د نشترحال په سټیج باندې چې دا خلک مونږ نه پریدو چا پلار را باندې نشي پرې خو دا به مونږ چې کم دی دلته نه زغلو نو لکه ته ما دا وای دا یوټرن دی نه غو یوټرن چا نه خان سی خبر بل طرف ته چې کوم ایس او پیز دی مونږ خاص کر د ماس خبره کوم وکو پبلک مقامات کې مونږ وینو د حکومت ذمہواری دا تر دې د حکومت ټولې بدی کې ناکام دي چې دغه خلکو باندې د ماس نشي لازمی کولای ځکه چې ماسک مخ کې په 30 روپے ملاوي دو په 10 ملاوي دو په 10 روپے ملاوي زه یو خبر کوم بیا دغه نه بعد په جواب باندې راځم زه صرف د رحمت علي صاحب نه دا تاسو کوم چې په لاهور جلسه کې به د عوامي نېشنل پارټي خلک دا به سمره خلک لته راو باسي د عوامي نېشنل پارټي فیګرز مونږ ته وای په لاهور کې هغه چې راو بس باغ ټیم په فیګر تاسو بیا وایو هغه نه مخکې په څو فیګر نه شو ولې ال تبسمره خلک راوځي خاجي زه دا وایم چې ایس او پیز حواله سره خبرو کوم ګورې جی پبلک اویرنس چې کوم دی تاسو په تر په اخباراتو کې په میډیا کې په سوشل میډیا باندې زمونږ پبلک اویرنس چې کوم دی روان دی زمونږ چې کوم صوبائی انفارمیشن منسٹر دی کامران بنگش صاحب اگر ریګولرلی چې کوم دی په میډیا سوشل میډیا باندې دی حواله سره پبلک اویرنس ورکړي زمونږ چې کوم دی استاسو په حواله سره لکه دلته مونږه ټاک شوز وغیرہ او شی په دې کې چې کوم دی مونږ پبلک ته اویرنس ورکو د چیرمن سیب د طرف نه او پبلک سیفټی میسج چې کوم دی دا غي په ذریعہ باندې ورکو لا انفورسمنت ایجنسیز چې کوم دی زمونږ کوم الائن ډیپارټمنټس دی د دې لپاره هغه تم چې کوم دی دا کلیئر ډایریکشنز دي چې څوک ایس او پیز نه اډاپټ کړي بالکل پاغه باندې چې کوم دا غي خلاف تاسو کاروایی وکړي او په دې کې هیڅ شوبه نشته چې هر چاته چې کوم دی ایس او پیز فالو کول پکار دي دا زمونږه انفرادی مثلا نه دا زمونږه اجتماعي ایز ا نیشن ایز ا قوم مثلا دا موږ ټول ته چې کوم دی ریسپانسیبلی اکټ کول پکار دي ٹھیک دی جی عادل شاه صاحب یو دوی اخیری خبره چې کوم کړه چې دا زمونږه قومي مسله ده د ټول به حیثیت قوم له دې خلاف یو کېدل پکار دی او بار بار حکومت دا موای چې پړومبي کم لیر او پای کې اپوزیشن جماعتونو دوی سره ډیر زیات تعاون کړو خو په دویم لیر کې چې کم نینو هما غشانی بالکل په یو بل سمت باندې روان دي او پتن لګی چې دا غي را روان سکی خو چې 15 جلسې کمې ستاسو وشوي تاسو را روان لای عمل سره بیا ته د وای چې آی د جلسو په ذریعہ باندې تاسو کار سمره کوشش وکړئ د حکومت کور ته تلی شي ارشاد صاحب زما د رول مینا خان صاحب سو د څه خبرو کې زموږ د سند ګورنمنت حواله سره زبر اغا ریسپوند کول غواړم سند ګورنمنت هو خلک ولې وټ ورکې سند لا پیپلز پارټي کې لیډرشپ تا دا یو ګوځرا چل تا کارونه کوي التا زموږ ذوالفقار علی بټو چې کله 1971 کې پہلا الیکټډ پرائم منسٹر جوړ شو نو هغه په مینیفیسټو کې ویلو چې زبا هاریانو ته خپل ځمکې ورکوما او چې کله هغه الیکټ شو نو هغه لاهور کې باقاعده اعلان وکړو صحیح د سیرانونو کوم څنګه دلته اوس موجوده ګورنمنت کم اعلانات کړی وو او په یو اعلان عمل درآمد اونکو الټا کرونا دا الټا دا خبري دا خبري دي بل التمونګه ډیر هسپتالونه جوړ کړل تاسو زموږ پروګرام کې بنظیر انکم سپورټ وګوري چې سره دي د احساس شکل ورکي خو خلک پوي دي چې دا پروګرام د چا دی صحیح بل زبر داومه چې تاسو دا پی ڈی ایم حواله سره دا لاهور جلسې خبره کوي حکومت یې ردلې دي
حکومت آلریڈی میں انشاء اللہ مونږ فارغ وو په دا زموږ پلان دی او دا زموږ پلان کنټینیوسلی روان دی او انشاء الله دا پی ڈی ایم د لاهور جلسه خبر بھرپور کامیاب وي تاسو د ایس او پیز خبره کوي مونږ غواړو دا کرونا شته دی خو چونکه کرونا زمونږ پرائم منسٹر صاحب چې کله کرونا فرسٹ لیئر شروع شو نو هغه ته دومره پته نه وه چې یاره کرونا لاک ڈاؤن به کله لګوو آلریډي لګېدلې وه پنجاب ګورمنټ کې دې د خپل د ګورمنټ د پنجاب نه خبرېږي چې یاره کرونا حوالے سره لاک ڈاؤن ولګېدې یا نه د دې خپلې پالیسیانې ٹھیک نه دي دې خپل خبرې خبرېږي نه او بیا ځکه عوام هم په دې اعتماد نه کوي نو دا به همدا شان جاري وي ګرانو کتونکو خبرې اترې به زموږ رواني خو د مې ټیم دی وړه شان دمال واپس راځم سره پس یو ځل بیا تاسو پروگرام کې هرکلی وایو رحمت علی صاحب تاسو نه به زما دا تپوسی چې کوم نن ستاسو جلسه وه امل ولی خان صاحب هغې ته په خطاب کې چې کوم ستاسو د پارټۍ وکیلانو نو هغې ته هدایت کړی و چې کوم په ګیس بیلونو کې د کورونا متعلق کومې اضافي پیسې راځي د هغې خلاف تاسو عدالت ته راشئ دغه معنی لږ د خلک پوهېږي چې کوم څومره پیسې راځي او په کومه طریقه دغه ریچارج کېږي دوی خلکو نه یقینا چې زه به د رور خبره وکړم د یوټن په حواله د اسپندیار خان خبره وکړه اسپندیار خان یو منټ په اله مرورست ده اسپندیار خان چېرته هم د خپلې خبرې نه په شا شوی نه چې څه یې ویلي هغې په میدان باندې ویلي دي او هغه ټولو ته پته ده که د حکومت کارکردګۍ خبرې کله چې په دې صوبه کې زموږ عربي پسپارټۍ حکومتو د ایجوکیشن په مت کې وګوره چې څونه یونیورسټیانې په دې صوبه کې د عوامي نیشنل پارټۍ په دور کې رغ شوي د یو تاریخ دی دا به جوړې نه شي هغه خبره به کوو چې په ګراؤنډ باندې څه یو حقیقت دي بل د یوټن خبره ده وکړه دا خبره ده به ځان بده وکړه بله ورځ په یو ټي وي چینل باندې عمران خان صاحب دا خبره کړې وه تاسو د هغې به ګواهی چې د یو کامیاب سیاستدان دا نښه ده چې هغه د خبرې نه یوټن اخلي ما په هغه واله خبره کړې ده موږ سیاسي خلک یو چې د خپلو مشرانو عزت کوو د بل له مشر هم عزت کوو دغه څه خبره نشته دا خو عمران خان صاحب احترام وشي بالکل دا هر پارټۍ مشران زموږ مشران دي موږ به احترام کوو خو دا بل په یو چینل باندې په خپل ویلو چې د کامیاب سیاستدان دا نخره چې هغه د خبرې نه یوټن والی ما په دغه منځ دغه کې دا خبره کړله کلیر دا د کرپشن په حواله خبره ناسپندیار خان هر وخت کې دا وایي چې کوم ما باندې چا یو روپۍ ثابت کړی دی اووه کاله حکومت پنځه کاله مخکې تیر شو دوه دوه نیم کاله دا دي اووه کاله تیر شو ټول ادارې دي سره دي په کار چې هغه بسې کیسونه راوباسي وی نیسي نو پته به یې ولګي چې هغه کرپشن یا عوامي نیشنل پارټۍ کړی دی که نه دی کړی بل دا خبره چې د وکیلانو خبره وکړه چې نن زموږ صوبایي صدر ایمل ولی خان صاحب دا خبره کړې وه چې د بعض ځینې ملګرو مشرانو دا ګیلې کړې وې چې په موږ بسې کوم بلونه راځي په هغې کې اکسترا چارجز ډېر زیات وي او بلونه یې راوړي موږ ته خولو نو په دې وجه هغه خپلو وکیلانو ته دا هدایت کړې دي انشاءالله په دې ورځ دوه کې هغه مرکز ته راغونډېږي باچا خان مرکز کې یو ټیم به جوړوي بیا به عدالت ته چې بس قانوني شکل لاغي نو انشاءالله موږ د خپلو عوامو سره ولاړ یو دا زموږ غرونه دي په دې چې سخت د تکلیف راځي ټولې پارټیانې بیا خاص کر عوامي نیشنل پارټۍ دا به د دغې خپلو رونو سره ولاړی چې کومه مهنګایي کومه بیروزګاري ده او د بیلونو په حواله چې خبر وشو نو هغه زموږ هغه لیګل وکیلان چې دي هغه به خپل اپینین دغه کوي او چې بیا هغه وروسته فیصله وکړه عدالت ته تللی بل صحیح نو انشاءالله هغه طریقه کار به کوو عدالت ته به ځي ټیک دی جی مینا خان صاحب موږ ګورو حکومت خلک د جلسو نه هم منی کوي خپل کوششونه هم کوي بار بار اجلاسونه هم راغواړي خو دا راته لږ وایي دی چې د عوام پوه شي چې د دې کورونا د مخنیوي لپاره حکومت په ګراوند باندې څه کوي ارشاد صاحب که تاسو وګورئ انیشلی چې کله پہلا سٹارٹ کی چې کله پہلا لہر ہو په پای کې پاره وخت کې چې کوم دې ټول حکومتونه صوبائی حکومتونه مرکزی حکومت هغه د پاره دومره تیار نه و ځکه چې هغه اچانک د یو لہر راغلو او هغه ټیکل کول چې کوم دې لګران کارو او شکر دې په دې اوسیز باندې چې اوس ټول ګورنمنټ چې کوم دي حکومتونه دې ته تیار دي چې لکه دا د دې مخنیوی موږ څنګه وکړو تاسو که وګورئ چې ټول ګورنمنټ چې کوم دي د دې لپاره په نیشنل لیول باندې این سی او سیز جوړ دي بیا این سی سی جوړ دي د هغې سره چې کوم دي صوبې په کوآرډینیشن کې دي چې کوم فیصلې راځي هغه لاندې هم امپلیمنټ کیږي پبلک هیلث لیبارټریز چې کوم دي په سٹارټ کې تاسو وکړو چې ډېرې کمې وي او ډېر زیات رش په په دې ټیسټونو په دې سیزونو باندې هغه تقریبا په هر ډسټرکټ کې چې کوم دی پبلک هیلث لیبارټری او شوا هغه کیپیسټیز چې کوم دی موږ زیاته کړه په اسپتالونو کې کته وګورئ تاسو وګورئ
مونږه ریکروټمنټ کیپاسټی ډیره زیاته کړه دومره ډیر ریکروټمنټ د دې لپاره او شو او ایمرجنسی کې او شو چې مونږه د دې سره چې کوم دی ټیکل کو داسې چې کوم دی مونږه کنټرول کو دا غي سرګتا سو وګورئ او ولکه دا خو د عمران خان چیرمن عمران خان صاحب تبم تاسو کریډیټ ورکوي اوسه پوری به چې کوم دی مونږه دا وینټیلیټرز اور دا مختلف قسمه ماسک او داسې زونه اپ دي تب مونږ حیران چې دا کم ځای نه راوړو به مونږه د بهر نه امپورټ کول الحمدلله مونږه د ایس ٹی آئی ٹی منسٹری انڈر چې کوم دی وینٹیلیٹرز په خپل جوړو بلکې بهر اوس مونږه دومره مستفید شو چې بهر اوس مونږه دا ایکسپورټ کوو ماسک ایکسپورټس کوو اویرنس چې کوم دی پبلک اویرنس د دې حوالے سره روان دی نو ان شاء الله تعالی اور سره ور سره تاسو وګورئ کوم چې د عمران خان د ټولو غټ خاصیت دی او دنیا اکنالج کړی دی یو این کې اکنالج شوی دی ورلد اکنامک فورم باندې اکنالج شوی دی په هغه ورځ باندې د پاکستان ډے مناو کړه دا زموږ ټولو لپاره فخر دی رحمت علي صاحب لپاره عادل شاه صاحب لپاره زموږ ټولو لپاره فخر دی چې عمران خان دومره کامیاب پالیسی ورکړی و د سمارټ لاک ډاون اور د مایکرو لاک ډاون والا هغه سی لاک ډاون د دې لپاره لګي نو کومه په یو ځای شو او اتحاد وکړو او دغه کینی او داسې سپریدو احتساب احتساب پریدو احتساب کول ته مونږ ان اپ ریډو نو ان شاء الله تعالی چې کرون سره به مونږ ٹھیک دی جی عادل شاه صاحب شیبلی پرا صاحب پرون یو بیان مخې ترغله واغی وی چې پی ڈی ایم وی چې د دې حکومت سره د مارچ پورې ټیم نه خودی وی چې هغه کال نه خودلې چې 2025 یا دی کم کال یا دی نو تاسو کم مارچ یا دی مونږ جی د 2020 دسمبر یادو دا پی ڈی ایم ملتان چوشوا د دې چې کم ناکام انتظامی کم هغه رکاوټونه پیدا کړل او فیل شول هغه جلسه مونږ وکا نو مونږ ان شاء الله جنوري خو مونږ 2021 یادو لا خو 2020 کې به دا حکومت ان شاء الله زی صحیح صحیح تاسو رحمت صاحب که تاسو په اخیری کې څه خبره اټ کول غواړي چې کوم ایس او پی دي د عوامو په اړه باندې بیا چې کوم تاسو خپل رواني جلسې کې یا د غشان نن چې کوم تاسو پروټیسټو شو پیپلس پارټي والا به هم د غشان وي چې موږ به د خلاف پروټیسټونه کوو نو په دا کې خلک راوځي په دغه لپاره د عوامو لپاره د ماسک او ایس او پی چې کوم دي دا څومره ضروری دي او تاسو خپل کارکونکو ته به څه هدایت کوئ بالکل دا حقیقت ده چې ما ایس او پی هم فالو کوو ماسک بم ورکو سینیټایزر بم ورکو او کوشش وکاو چې خپل ورګران ته دا وایي چې یو ماسک دی واخلی دا ولا غوي نو ان شاء الله تعالی چې را روان سونه جلسی په دې کې به دا زمون کوشش شي چې موږ سونه ای سوپی زغه موږ فالو کو او دا یو خبره به زیات کوم چې ان شاء الله تعالی مغرور خبره وکړي چې کوم بل شي بل پراز ویلو چې مارچ ویلې کم مارچو ان شاء الله 2021 بهیندا الیکشن سال به سینیټر انتخابات دی په 2021 کې چاغه وشي نو بہرحال دوی ته دغه میلاو شي سم لیډ چې د اکثریت چې کوم نه پی ٹی آئی تا بیا په قانون سازی کې هغه ته هیڅ تکلیف نه ګران ده دا به وخت ثابت کی چې دا اوس کوم حکومت راغله ده په کومه طریقه راغله ده او په 2021 کې هم دا وایو چې دا سلیکټډ حکومت ته چې دا لړ شي او غیر جانبدارانه یو شفاف الیکشن وشي او د عوامو پر رای وشي نو بیا په پته ولګي چې اکثریت د چا سره ده سید ډیر مننه رحمت علی خان صاحب سید عادل شاه صاحب مینا خان افرید صاحب ګران کوتونکو موږ دغه زمنګ د نننو د پروګرام چې دغه د پی ڈی ایم چې کوم مشرانو پاغی باندې ایف آئی آر درج کړی شوی نو دغه شانې د پی ڈی ایم لخوا احتجاجونو سلسله هم روانه ده دغه ایف آئی آر خلافو او دوی وی چې اپوزیشن جماعتونه هم دغه وی چې درته پورې مونږه د حکومت کوړ ته نیوی لګلې نو مونږ به د خپل جلسې جاری ساتو خو دغه شانې د حکومت لخوا دا وینه هم مخې ته راغلې ده چې کار څومره جلسې وشي نو دغه حکومت به خپل 15 کاله پوره کوي ګرام کتونکو هم دې سره پروګرام ټیم سر تر اجازه غوړل لا پامه